السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزت من دننا الحمد لله زما یو داسې شخصیت سره ملاقات شو چې الله جل جلاله یو ځلن ستوري ګرځولی دی په خیبر پختونخوا کې. یو نوم یې ورکړی دی. الله جل جلاله د دې په علومو کې په عمر کې ډېر زیات برکت واچوي. او زه به ورته درخواست وکړم د خپل ځان دپاره دعا دپاره په چې دې کم عمر کې الله پاک دې له کم مرتبه ورکړې ده. عمر مې زیات شوی دی مفتي صاحب او سبقونه راته ګران دي. څه داسې مشوره لاګه چې دا لږ ژوند دی چې دا قصه ډېرېږي. هو ملګري په انتظار دي زما د میوزیک فیلډ والا. بس ماته داسې مشوره راکړه مفتي صاحب چې څنګه طریقه وکړم چې دا الله پاک زما د علم سر ته ورسي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو خو ټول خلک دې وپیژنئ. یقیناً چې په دغه وخت کې سړی دومره هر څه پرېږدي او دین دیني لاین ته راشي دومره قرباني یقیناً چې ډېره لویه قرباني ده. هغه تاسو الله تعالی دې په خپل دربار یلی کې قبول و منظور وګرځئ. او یقیناً الله تعالی ډېر غیرتي ذات دی. کله چې د الله تعالی په نامه باندې د الله تعالی په ذات باندې یو څوک غیرت وکړي او ننګ وکړي او صرف خالص دغه د رضا دپاره دنیا د دې وجې نه دغه پرېږدي چې یاره زمانه خپل الله نه راضه کیږي یقیناً چې هغه الله انسان کله نه ضایع کوي. ان الله لا یضیع اجر المحسنین. الله تعالی بیا د نیکی کوونکو اجر نه ضایع کوي بلکې یو په ډبل په لس چنده باندې ورکوي. نو وختي خو امتحان او حالات هم راځي خو انشاءالله هغې سره که انسان په ثابت قدمۍ سره او خندانشانۍ سره د هر څه برداشت وکړي نو یقیناً چې قرآن مجید اخری سپاره کې الله تعالی فرمایي فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا. د یو تکلیف سره بیا الله تعالی دوه راحت او دوه اسانۍ او دوه خوشحالۍ راولي. او دغه دنیا دوه درې ورځې ژوند دی که په ښه تېر شو که خراب تېر شو په سخته کې او که په اسانۍ سره و خو انشاءالله وروسته راروان کوم نه ختمېدونکی ژوند چې دی اصل کې هغه ښایسته کول دي. نو دنیا کې په الله والاو باندې تکالیف او مصیبتونه هم راځي انشاءالله د هغې نه به یېرېږو ګبرابېږو نه هغه به برداشت کوو. اور تاسو خو ډېر لوی محنت دی خپل سبقونه هم جاري وساتئ انسان تاسو محنت وکړئ نور چې ذهن کې نه راځي یا بل څه دغه الله ته ور پرېږدوئ. داسې ډېر ملګري وو مونږ سره چې هغه انتهایي کوم ذهن وو بالکل په بومره زیاتو ذهن کې سره تلنه نن هغوی دومره په هایي سطح باندې کار کوي زه ورته وګورم حیران شم. نو دا هر څه په قابلیت باندې نه په قبولیت باندې اور تاسو د قبولیت دغه لوی علامه ده انشاءالله العزیز چې الله تعالی مدرسې ته په دغه عمر کې راوسته او دغسې یو میدان هم پرېښودو او اوس د تاسو میدان هم دغه دی. دغه کوم قیمتي ملګري وخت وګورم تاسو ایډۍ نه زه کله ګورم تاسو ایډۍ نه نو د کومو خلکو ته چې تاسو لاسو راڅوئ راولئ انشاءالله چې دغه یو یو کس دیندارۍ ته په راتلو باندې به ډېر خیرونه خوریږي او به تاسو په حیثه کې راځي انشاءالله. مفتي صاحب زمونږ دا ملګري چې کوم دي که نه نو تاسو خو الحمدلله په هر تکو کې څومره ملګري چې دي مسلمانان دي تاسو پیژني نو سپیشل پښتانه نو دغه ملګري وایي زمونږ څه بل څه زري معاش مونږ ته څه چل نه راځي که دا مونږ پرېښو نو بیا به مونږ څه کوو. دې ته یو پیغام ورکړي زما دغه ملګري ته. اصل کې دغسې ده د دنیا ته چې الله رب العالمین انسان را لېږلی دی بلکې انسان نه یو زنده سره قرآن مجید دولسمه سپاره کې الله رب العالمین وعده غسره دی وما من دابت فی الارض الا علی الله رزقها. دا رزق چې دی دی وعده الله رب العالمین په خپل ذمه اغستې ده او الله فرمایي زه به ورکوم ورته. نو که یقینا مونږ د دې لپاره خپل دغه سیزونه پرېږدو ما مخکې تاسو ته ویلم دنیا او چیرې په دې الله ناراضه کیږي مانا آخرت مې تباه کیږي. یقینا الله دومره غیرتي ذات دی کنه تاسو راغلی انشاءالله دلته بچی نه وګورئ سکون به وګورئ خوشحالي به وګورئ او دومره پراخه روزي به وګورئ ویرزقه من حیث لا یحتسب چې د انسان ګمان هم نه دی دغه ځینه زمونږ مدرسو کې زه کله خپلو اکثر خپلو ملګرو ته وایم زما هغه خپله جومات کې تنخواه هم نشته راځي سره نه مېره امامان سره نه مېره مدرسې سره ټولو ملګرو سره الله تعالی هر یو ته دومره اسانه روزي ورکوي دومره پراخه ورکوي یو ځل دا یقین برابر وکړي. بس لږ وخت تکلیف هم راځي انشاءالله اوس والله تعالی ته پتر مونږ هم کمزوري یو د عمر زیات امتحان هم نه اخلي انشاءالله. نو بس په الله تعالی باندې توکل وکړئ راشئ
دا ستاسو ردی شو به ډیر خلک وکنه دا جنید جمشید صاحب شهید رحم الله نور ډیر پنګری تاسو وکړه چې الله تعالی څومره عزتونو مرتبه ورکړي چې تاسو دغه عزت او شهرت الله تعالی ورکړي الله تعالی به ان شاء الله په دینداري کې د قصې نیکنامی شهرت مال هر څه به درته الله تعالی درکړي ان شاء الله ډیر مننه ته نبی محمد صلی الله علیه وسلم الله جل جلاله تاسو په ولوم کې په عمل کې نور برکت واچي او د هر قسمه شرونه دا هر قسمه تکلیفونه دی الله پاک تاسو محفوظ ساتي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ